السلام علیکم آینده چې رنګای شي او ان شاء الله چې شی به الله مشي لره الله ټول شلره دا زنن په هوش نه چي او مزدارش نه چي دا کلوو سونف کلوو چی خلک غړو تر شي دا لا چی دا لونګ دا ویني چې زیته پر نږدې وکړ لونګ چی لونګ دو درې به داسې دو درې لا چی سونف کچې چوره تاسو راچو که چې تاریخ نه خوند کوي خوش خوندې او سره د شنه چای پانه ابلری کو ابشاته ورچو دا معاملې چې تاسو ته ترشون دا چې چوب جان فټ ساتي سمارټ جنکای سپیشلی او وای چې اسی نور مې دمو دي شای صحت مې برابرې نو دا ز خپل استعمالو الحمدلله ډېر خوند کوي وبو کمی پورا سی نور سړای شوی چایګانې خدای ته نه پخېږي دا زماز دیګر اکثر شم جان ته برابر کړم دا وګورم مې ولا درې شیان پټه کړوا چول کلوو لونګ الاچای چې دا وخوټیږي دا مې پرېښله دې ته شنه چای ولې پتی دا ترخی دا بخیر ترچو خالي دم باندې بیا پښدو داسې دا که خالي دغه وچشي بیا مزداره د کشنه چای نه ورواچه دا چې وخوټیږي لږکې زه پلیټ پښدم چې دا نوره شله دم غوندې وخوټیږي دا وګورو داسې پښلې ښکاري رنګ یې اوس کښلی ده او دا چې تاسو ان شاء الله استعمال کو ماته به دوا کو ماته پته ده دوره به مزدار وزن مو به کم سی ورسره انسان میده انوره هر شای شي دا وګورو دا زه ورچوم ګبین ما سره ګبین د خوږوالي پاره تاسو چې شی ورچو ګبین خو بلش کې نور شای ده کنه او کېدای سي کله نه ملاویږي دا نش چې د مې واخیسته شنه چای ګیس مو پسې بند کړ چې شنه چای ورچا سی د فورن به ګیس بند کې دا مې چڼونه واخیسته اوس په دې چې چڼو تاسې ګورو دې باندې که روږدي سلو بس د به واړو مړ بس چای ته به ګوډ بای ووایو دا ککړه چمچ ګبین والا کاشک مې چې وویل او دا وګورو واو مزداره ښکاري مزداره خو ښکاري خو د نورو میاسې شیان شوشه ته ایښي دي خیر ما ویله چې اوس تاسو چای به چې رنګې څښم ګرین ټي دا شنه چای او دا ښه مزداره برابره خوږه لګي زبردسته او صحت برابروي وزن کموي معده روغوي دا څښو ما ته دوا کوو ښه اوکې جی الله حافظ